د کابل انتاني روختون د ساري ناروغیو د درملنې یو لوی روختون دی. دغه روختون ته په تیرو څلورو میاشتو کې د زیړي ناروغۍ څه باندې 230 ناروغان راوړل شوي چې 13 تنه یې د همدې ناروغۍ له امله مړه شوي دي. اول خو زه زیړ زیړې ونیولم، طالبانو وخت و، هغه وخت کې ونیولم تقریبا ډېر وخت نه و، 12 کاله کې کسونه کې بیا بل هغه نه همدا ښوم ښوم دا درې اووه کاله کې یا اته کاله بیا په سپین زیړې واوښت. خو هم خلک د دې ناروغۍ په اړه څومره پوهاوی لري؟ متاسفانه یا بدبختانه ووایم، په اکثره واقعاتو کې موږ ته په شفخانه کې د زیړي واقعات په داسې مرحله کې مراجعه کوي چې هغه ټول اختلاطي واقعات وي. یعنی په دې معنی چې موږ په افغانستان کې یو ډېر غلط فرهنګ لرو، که چېرته یو مریض مصاب په زیړي شي، دوی په اول ابتدا کې ملا صاحب و پیر صاحب و پلاني صاحب ته ځي او پیازو تیلو یو شیان دمه کوي، دم په نوم باندې راځي، حال دا چې دا یو ویروسي مرض ده. نو بیا هم درته تکرار وایم چې بدبختانه په داسې مرحله کې موږ ته مراجعه کوي چې هغه ته اختلاط په مرحله کې وي. د عامې روغتیا وزارت د زیړي یا هپیټایټ ناروغۍ معلومولو لپاره د 1.6 میلیون کسانو د وینې سمپل اخیستی دی. دغه سروې ښیي چې په دغه شمیر کسانو کې 13 زره یې په زیړي اخته دي. د زیړي د بي شکل چې د مخنیوي وړ دی پرې 22 زره کسان اخته دي. سي شکل یې بیا له اخته کېدو وروسته د درملنې وړ دی. چاته زره کسان پریخته دي. هپاتایتس دی قابل وقایه است، واکسین داره. په مخاطر وزارت صحت عامه اطفال کې پایین تر از زیر سن 2 سال است تمام شون د صد کشور په شکل رایگان واکسین میکنه و از اونم برنامه امروز که ما داشتیم آگاهی دهی عامه کردیم تا فامیلا هم خود و هم اعضای فامیل که اینا واکسین نشدن واکسین بکنن. زیاتر انتقال شده ده بلد سټیم ده بل شده جنسی اړیکو د لارې هم انتقالېږي. د انساني افرازاتو او د انساني لاړو لابو په واسطه باندې هم که چیرې یو کس شخص ممتن وي بل انسان په دې ناروغۍ باندې ممتن کولی شي. عامې روغتیا وزارت او د نړۍ د روغتیا سازمان بیا وایي چې مخدره توکي، زندان او بیرته راستنېدل هغه لاملونه دي چې خلک په زیړي اخته کوي. لیمان یازی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.